आसिफ खान मीडिया सर खबरों की वैली दी चंदन हम दहाग पपम हशम सर के पेट्रोल मिलावेगी और नंबर वलाड गाड़ो ता सरकारी नर्ख अचोले जी हगुई ज्यादा कड़ीदा चिकले न हम पेट्रोल बहरान चोरो शवे दे हगे वरजना द आलम पेट्रोल पंपुनों के पेट्रोल मिलावेगी और हल्को ते तसली वर कड़ीदा ची द पेट्रोल बहरान पल्लगो रज के खत्मे दुन के दे और पदे बहरान के द पी एस ओ स्थायन कड़ीदा चेखपल मुल्क से पेट्रोलम इदारे द खपल खलको द जरूरत पूरा पूरा ख्याल सातले दे पदे मौका मौजूद एएसी डगर सैयद मुनवर शाह मीडिया सरा खबरों के वेली दी चिट्टोलो पंपुनों के पसरकारी ने पेट्रोल खरसवल यकीनी कवले जी और इंतजामिया बा बोतल टपका और कैन के पेट्रोल खरसवलो बांधे पाबंदी लगवले दा चेगरज पंपुनों के रश कमवल और पेट्रोल बहरान बाने काबू मुंदलो सरा सरा कोरोना वायरस खुरेदो लार निवल दी राजे चिवारू दहावी दावे दे टपको के او بیلرو کې او دې کې به کوم دې چاره تیر نه ورفي صرف ګړو ته بده راځي ډیر ځان خوشاله دي تاسو نه کنه چې کله به موږ کوم کوم دوره ډونو دا په خطرونو به خلک ولاړو یو یو کس په تاسو کې درې درې وسندور ته ټکې او بوتل یو دا ګیلې دې بنولې وي کنه هغه پوزیشن انشاء الله وځي ته مو تاریخ دا شکایت و چې دا خلک دغه تیر دی او بهاري دکانونو دا کې کوم دې په دې کې په دې په ګران ریټ باندې صحیح په 200 روپے لیټر په 200 دا یو کسو راغلم ته دا چې په خپل ضرورت خلک مجبورو دا خلک پر دې خبر نه دي जुर्माने लगो गुना से भी पाबंदी लगो सही यो सवाल बल दे सर जी सब डिविजन की वो टोल पंपून सूरत हाल दे زمو سره ډیویژن کې ټوټل تقریبا 23 پمپونه دي او ستاسو په کې کوم دی پی اس او دغه دي پی اس او پمپونه ته اکثر د روزانه په بنیاد باندې اول بوته 5000 راته وښه ته کوم دی 5000 لیټر پر ځای کوم دی صحیح وښه ته په زیات مقدار کې راځي صحیح نو ګیرا ستاسو په کور دي مخکې کوم سره دی حالونه دغه په نسبت حالات په کافي حد پورې ښه شي صحیح او سات سات توقوشته چې را مکمل حالات په سټ حد پورې صحیح شي کله کله پورې صحیح شي خبره خو درجه دا وګراو دا چې حکومت دغه باندې دا خو لکه موږ چې څونه حالات نیو دي په کومو مدیکانو سره ملي وي ما اوس سره خبرې کوم کوم چې میټینګونه پکې وشو نه غیر ما ته داندا سره ان شاء الله د وړو کې بهادات برابر کوي ان شاء الله تیر و زیات شو او خلک هم ته بیا ګاډي باندې لکړي نور به ښه شي ولې چار پم دار پم چکر دی وخی کنه صحیح او حالات بالکل په کنټرول کې دي ان شاء الله تعالی او تیر به مزید مطلب دا راځي په دې وروسته کې مکمل پوره شي